هذا عوامي دي شرباتي جاندي لگي دي تدور دا سيكلان دي سيكل بچار جواني ملاوي كي بس گرزوانا شور كي نچغي وي نصوي نصوي غل رواني چارة تولاني بس پل توکنه دي غوال اوزا سمرا گرزي دي شين چارش کی گرد نئی ما جاؤ یہ دیکھ لے چھوٹا سا کیا چیز ہے رمضان کا کوئی وہ ہے لیکن ابھی فی الحال بند ہے قرآن ہے چلو بس امیر آپ پیسے پیدا کوئی ترکی ترازا ہی دا خبر ہوئی جماعت نے بیٹری غلا کئی مولا خرس کئی وہی دا غاو کئی ترکی تا ہوئی راش ہے ما آگا چل کوئی بس بس آگا جماعت تزوی آگا آئی ما سو پی آدھا گسر آگا دیر پخوانے جماعت چی بندو آگا طرف تزو پیدا ایوب انصاری رضی اللہ عنہ مزار تزو ګورو زمو سره دته وځي نو څومره څنګه ته شو ځاګه کې ګورو په کاردار سره دلته ډېرې پیسو سره شي او یو مېش لرا شي نو بس خی هغه سره نه دغه راځي مونږ ته ټریپک نظام ډېر خسته دی ډېر زبردست د پیدل خلکو د پاره هم دغه دی ان دا اوس ته نشي تللی سور نشان دی شي کله دغه شي شین شي نو بیا ته شي تللی بیا هم خلک خیال کوي ډرایور چې راشي نو اول به تاته اجازه درکوي چې یار ته لاړ شي مونږ یو خواره پاکستانیان یو خو یې کوي اوس ته په ورځو خو دغه دی دا نور خلک خیال کوي کله چې راشي نو بیا خیال کوم ټیکسیانې ډېر ګران دي هر ځای ته چې ځي شپږ سوه اووه سوه روپۍ غواړي د دې ځای نو هغه تقریبا پاکستاني څلور پنځه زره روپۍ جوړېږي دا ټرمپ پکې چلیږي او د هغې یو کارډ دی د ټرین او د میټرو د ټول یو کارډ دی هغه بیا ښه یار سه ازان پرې وځي بس ته یو کارډ ورار ته ورځي چې پکې څومره ځي راځي څه مسله نه مالی سلطان محمد فاتح عبدالحمید دی مدار دنیا ترکی کا داغه سار چې موږ راغلي وو هغه جماعت مخې ته پارک زګیر وینه دا سیکل رن دی ګوره دا سیکل لاړو خالي موږ ته رن راکو چې بھائی تاسو سایټ موسم هم ډېر خسته دی ډېر زبردست پیتا ویلې سړی پہ ګرځي نو بس خوند ورکوي پرون خو یخنی وه دا شیر په دغه لګېدلی په سوی باندې په څه باندې لیپې لګولې ګاډي ماشاء الله داسې خسته خسته ګاډي دي ټول الټا لاس والا دي لیټسټ ګاډي چې ټول لیټسټ ہاں دو تین کرنا تھا کتنا راستہ ہے بہت راستہ ہے چلتے ہو سیدھا ہے یہ مراکو کے لیے جگہ چھوڑ جائے گا یا نہیں ختم ہو جائے گا یہ ویڈیو بھی اتنا بنایا ہے آپ کو بولے وہ خیر پر ڈیلیٹ کر دیں گے نا ویڈیو بنانے تھوڑا دیر کا بنا ایک سیکنڈ ایک منٹ آدھا منٹ بس وہ دل چاہتے ہیں کہ یار میرے یہاں کوشش دوسرا بھی دیکھ لے وہ نہیں دیکھ سکا تو میں دکھاؤں اور چیز دکھاؤں ہم کوئی چیز کم چک نہیں ہوتا
ابي په عمر خضر روان دي ګرځین ته تاسو وه هی مونږ لا نه زه دلکه او سپان دلکه او د غم دلکه خالی چې په دې باندې واکم کې روزانه چروځینو په دې یو فټ پات چې په دې بل راځینو ستا واک پر کې ګسار راوځو که ما خام راوځو بسونه دومره خسته خسته دي دو ادرس ته په بګه خف د غید نه اوروخه د خره لکس اغه جته وتر دونه دنیا نه تلې وې دغه ته دا سو سومالیا چنګړیان ملته تلې دلته بر اغله مسلمانه چې بجون پېښه نه شرشته نه شورشته نه ارانشته نہ دڑشتے کوٹے پشانے کوٹا دے خدا میرا کہ شل کالا لالا بین جیس کالا لالا زائق لو تھولی کسی ہو گورے دگے ہو گورے یہ تم لوگ والا گرے نہیں کوئی آگے واپس آئے نا کوئی آگے چلو تیس منٹ رہتے سیدھے سیدھے دیکھو دے رہی ہے ہاں بائی فٹ سامانونه ډېر خسته خسته دي خو ریټونه ګران دي لکه پاکستان په حساب باندې دې زه په حساب باندې خو هغه آسان دي ګوره 30 روپۍ 40 روپۍ هلته چې ولا زره بور کې بناو کې هغه بیا کیسه ګدای دا ټور راغلی دی یو ځنه بل ځنه ټورس چې دې خلیدې را خالتي ګره ها کته خلیدته دا به چې څه برابر وره ها کای دکان د سوره خسته لګو صاف سوترا بلوزونه غوړې دا غوړې هر شش دی علي پیسې را واس په پیسې ونه چي بدل ته خو یو دا ګورم وخت دی ځکه مو چرته وزګه ما ګسې کو چې بدر شپ کې ټول تاسو خو سه نه وزې دغه ځای روزا پکې د بلا ځامن یو پکې نشته ټول وټلې کولاو دي اچھا یې نه خدغه امن روزا په مې خوشبو نه راځي خسته خسته دا یو ګور باربیکیو تیار دي روزا او جو هغه مې خوشبو نه لګي دا وټلې بار کې نه دنه کې نه نہ ٹینشن سے نہ سست نہ سست دا گفٹ چوک تے بس خلق گفٹ ہاں ہاں اندا وس نشان اور لاش گاڑی ولا لی ہاں گاڑی من کو دغش ریڈیو وگدا شوزا پیو بولا جوڑا کر خیر بڑا لمبا ویڈیو مت بناؤ